बिस्मिल्लाह रहमान रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम इस्लामाबाद और सरा जयम अलानूर वजीर कतुन को ज पार्लियामेंट हाउस के मौजूद यम ननबादे पार्लियामानी मेंबरान सरा चुकुम दुबई प्रॉपर्टी लीक्स मखे तरागले दे पागे हवाला सरा बखबर कहूँ च पार्लियामानी मेंबरान दुबई प्रॉपर्टी लीक्स पर हवाला सरा नजर सलरी और दिन अलावा दुबई प्रॉपर्टी लीक्स के द पाकिस्तानी सियासतदान सरा सरा द आम खल को नमूना हम मखे तरागले दी नो आया तहकीकत दुई सुमरा जरूरी गणी और सजा जजा सुमरा जरूरी दा और दिन अलावा चुकुम दुबई प्रॉपर्टी लीक्स के पाकिस्तानियानों अलत चुकुम इन्वेस्टमेंट करे दे आया दुई तगा इन्वेस्टमेंट पाकिस्तान के नो पकार सियासी खलक पाकिस्तान के सियासत कवि और दिन अलावा चुकुम नूर खलक दी चुकुमा दुई नौकरियान दी नौकरी हम पाकिस्तान की कवि तनख्वाह हम द पाकिस्तान अखली को इन्वेस्टमेंट बाहर कवि आया दगा सीज द पार्लिमानी मेम्बरानों पर नज़र के डेर अफसोसनाक न दे पर दे मुख्तलिफ सीजों बा द पार्लिमानी मेम्बरानों सरा खबर कहूँ रजई द मुंगसरा उसे भाई प्रॉपर्टी लीक्स पर हवाला सर रास्ता सो नज़र सदे बिस्मिल्लाह रहमान रहीम स्ताव शुक्रिया अदा कोम दल तब हर पेर नवी नवी लीक्स की वो बेगा टूल लीगी और पहले सफाया नहीं कहोले वजीर आला से निगरान वजीर आला दल दच वफाक वजीर दे बस आग ली गया बिलावल दल और टूल खलक ली गया न यार दस चल रहे थे दादा दीदी ने लुट कई पैसे द पाकिस्तान पैसे द गरीबानों पैसे दी प कर्जों पर टैक्सों पर दग बांधे आओ दा उड़ी आओ प बाहर जून क्योंकि प्रॉपर्टी जदी न दे पकार भरपूर ददे मखनी उशी ददे खिलाफ यो मंग न बल्कि द हुकूमतना द नैब दू पकार हर का तुकी हर औरस द लीक्स थी कल पनामा लीक्स थी कल दा उस दुबई लीक्स पकर हुआ था डेर द अफसोस खबर था आओ द शर्म खबर था कि जमू द गरीब इलाके होने के मलकन डिवीजन आओ फाटा बने द टैक्सों ने प्रोग्राम जोड़ाई अलग था गरीबाना खलक थे पदू तासू टैक्सों लगाई जालिमानो न दा दा रेर डाकुआ नोल ने वसूल हुई सौ अरब डॉलर और रुपये दी दा दुबई तो वे दा न पदे बने जमू द पाकिस्तान कर्जिम खत्म दे द जायदादू ने सबका फाटा के इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्कुल ख़त्म दे इस इंफ्रास्ट्रक्चर निश्ता दे और दिन अलावा चुकुम पर दुबई प्रॉपर्टी लीक के दे पाकिस्तानी सियासतदान सरा सरा दे आम खल को हम नमूना मखे दरागली दी चा हम खपला प्रॉपर्टी न दा डिक्लेयर करे नो आया तहकीकात ओशी सजा जजा जरूरी दा बिल्कुल बोले न चिन्ह ने डिक्लेयर करे अन्ना अच्छा अच्छी डिक्लेयर करे दा पर टैक्स के पर डिक्लेयर करी बई छे जबस ठीक तदा जमा प्रॉपर्टी दा बोले रोरा था कम जैसे पाकिस्तान के जैसे कारोबार दे खड़ा हो बिलावल ले छे डिक्लेयर करे दा औदा वजीर वही दा वफाकी वजीर छे वही छे दा मा डिक्लेयर करे सस था कम चल खड़ा उसे दिखड़ू तमक के ना गसे दा शुजुना छे वस ते ता डिक्लेयर करे ने मार सड़े मा डिक्लेयर करे दा द दू खलक ते दू ते डिक्लेयर कई दू ते अन डिक्लेयर कई न मंग वायु छे द दे दे भरपूर तहकीकात उशी आउ द चा छे दस खोयम छे वाई ली ते पदग द यूए हुकूमत दैट कब्जा के जिदा से इलीगल मनी रागला पकम तरीका रागला प स तरीका रागला लत गरीबानान नु विनु न इदा कड़ी दी आउ कर्जे और हर पमंग माने चढ़ावी की पमखा आउ दूदा चनु न कदू अलल ले तलल ले कदू लीगे खपल बदमाशान खपल जायदादून खपल बचूल द जोड़ाई रहमान साहब दुबई के पाकिस्तानियानो चुकुम मतलब इन्वेस्टमेंट कर दे आया दा इन्वेस्टमेंट दुई ता पाकिस्तान के नो पकार बिल्कुल पकारो बिल्कुल पकारो वोले वोले जोंग पा पाकिस्तान के खुद नूम न कना दलते उकार दा दूता पता रचे दा पाकिस्तान छे दे पाकिस्तान दा यो दिस मलक ते छे पाई के पता न लेगी द जायदाद दगा च कल सटेम कम हुकूमत रात लेशी और कब्जा कोलेशी दक चकर दे टूल दक दू तो खपत दा हम दक हुकमरानान दी दक खलक नस दू तो खपत दा चे दे शी गारंटी नि सब पाकिस्तान के जिस द शे अन सबब दा मा तपा की कबल हुकूमत रशी उस लक खान से जमन द पाकिस्तान तरीके इंसाफ हुकूमत रागे न जखुद ला वाला ने सवाल बजे इंशाल्लाह ताला खान से तवेम चुनी से ते द जायदादून तुनी सब नीलामी का ऑक्शन का न पकार दे छिदा खुदा खुदा द दू सर पूरा दस हिसाब की छे छे दा खुद जमन द गरीबाना नु विनी दू वस कले आ दा मगजो हर बार वें छे दा द पाकिस्तान यो तबका दे डेरा बख्तावर दे जके छे अगे छे कुम प्रोफेशनल गा दे स्किल दे आ दे दे पाकिस्तान पैसा छे लूट के ओ सुना कमाल खबर छे दल ता खलक मुअज्जम दी वाई छे मुंग घोडे रिजादार खलक की मुंग द कौम खिदमत की नु छे तदा कौम खिदमत के नु द तासो पैसे ओ द तासो टोलो टोलो दार बुनो कर बुनो पैसे जे दा दुनो बार वाले दी खलक त तासो वाई छे पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट मके तासो खपले पैसे बाहर दी खुदा खो डेर ज्यादा दे चचरता हम लीक्स की चचरता हम बार जाए जायदादू न भी ना जायज़
اگے کہ دا پاکستانیانو نام خمخاوی خاص کر سیاستدانان اور چکم سرکاری خلق ہم دی اغا ہم نو سرکاری خلق تا اجازت شتا دے نہ ادارے تا اجازت شتا دے نہ سیاستدانو تا اجازت شتا دے دا حکومت خلبہ نے دلتا سیاست کی او معزز کی چ دی ملک جی منگ حق تے چ کلا تاسو جائیدادوں نہ باہر دی نو تاسو دا پاکستان دا سیاست حکم نشتا دے کوم دبئی لیگز کې د پاکستانی سیاستدانانو سره سره د عامو خلکو چکم نمونه مخې ته راغلي دي چې چا هم خپل پراپرټي ډیکلیئر کړي نه ده نو آیا تحقیقات وشي بالکل پکار دی بالکل پکار دی دا خو خالی دبئی لیگ سے خطه خبر چې دغه خلکو چرته چرته جائیدادونه پټ کړي دي کارون خزانه دي ورنه پاکستانی بیڑا غرق کړل او د دې جائیدادونه کې په دونه دونه غا کیږي اضافه کیږي یو خو تحقیق پکار دی یو سزا جزا چرته پکار دی بل دا چې عوام د خلکو بجانه چې دلته ډیر موزز جوړ شي خو په پاکستان کې دا خلک انویسټمنټ نکی دا یاد لره چې د کوم خلک ان ډیکلیئرډ پراپرټي دی په بار ملک دی مطلب دی چې دا بلیک منی دے کدا بلیک منی نه وینو رجسٹرڈ ولے نه غلای کڑے دا غلای کڑے دا نو پاکستان کے ولے نه دی خو خیر تعویل چ اس تسم ور کے اس مونگ سے ویلی شی مون خو دلتا ای دلتا با سیاست کی دلتا مجوند دے دا پاکستان عزت بکی نو پاکستان چ سو کی عزت کی چچا جوان دلتا دے سیاست خام اغي خلق تا حق تے او دا بیوروکریٹ سم پختنا پکار دے کنا دا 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 ریٹائرڈ خلق نہ پکار دے دل دے دونا جے دونا چرتا ناراضی مطلب یو سرکاری سړی دومره پراپرٹی چرته اخستې شي او دنه علاوه کوم دبئی کې پاکستانیانو انویسټمنٹ کړی دی آیا دا انویسټمنٹ پاکستان کې نو دوی ته پکار پکار خدا دی کنه چې پاکستان کې انویسټمنٹ سونه خیستہ ملک ته سیاست ته دلته راځي کرسی ته دلته راځي او جدادونه په بل ملک کې جوړوي خو دا خو پاکستان سره ډیر زیاتې دی ما په خیال کې داسې خلکو ته خو نه د په غوټې کرسی اجازت پکار دی نه د سیاست اجازت پای چې کوم انویسټمنټ انویسټر دی هغه ته دلته ماحول سازگار نه دی نو د هغه د وجه نه مطلب لکه دوی انویسټمنټ بهر کړی دی او خاص کر بیا سیاستدانان سیاست دلته کوي یا سرکاري چې کوم خلک دی هغه نوکری دلته کوي خو انویسټمنټ بهر کوي او چې کله هم ریټایر شي یا سیاست چې کوم مطلب کا منتخب نشو نو بهر ته ځي خپل مطلب کاروبار خالی د لوټ مار د پاره راځي دلته خالی طاقت د کرسی ته پر راځي سادہ عوام دی کنا نو چې څه مرضی دلته دی سره وکړه لا چې څوک دا وایي کنا چې پاکستان سازگار حالات نه دي نو دلته انویسټمنټ مونږ ځکه نه کی نو به دې پر د سیاست حالات هم سازگار نه دي دته د دې اجازه بیا هم نه دی پکار دا څه طریقہ دی چې چرته په دنیا کې سغبن فراڈ او چرته لیکس کیږي غیر کې پاکستانیانو نام پاږي کې ټاپ باندې وي دا خو مطلب کمال دی یو یو ڈالر د پاره یو یو بلین ډالر د پاره د یو یو همسایه ملک مونږ منتونه کوي او دای د 11 ارب بلین ډالر په سونه سونه پیسې دي مونږ ته خو نه مونږ هم ناراضي صرف په دبي کې صرف په دبي کې ټول پاکستانی او خړلو زدا ته وایم ټول پاکستانی او خړلو او بیا وای مونږ عزت هم کې څنګه عزت وکي دا دی پاکستان سره دا زیاتې دي دیکھیں جی پراپرٹی لینا باہر تو نہیں مطلب برا نہیں ہے لیکن ڈکلیئر کرنا غلط ہے تو آئی تھنک جس جس نے لیے یو ہیو ٹو شو اٹ ان یور ڈکلیریشن اور ایز ممبر پارلیمنٹ ہم نے تو سیٹ کرنا پڑتا ہے کہ ہم اپنا ایک اچھا ٹرینڈ فالو کریں تاکہ جو پھر تبھی ہم عوام کو کہہ سکتے کہ ٹرانسپیرنسی کی بات کر سکتے تو آئی تھنک ہر کسی کو اپنی پراپرٹی اپنے ایسٹس ڈکلیئر کرنے چاہیے دبئی پراپرٹی لیکس میں پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ عام عوام کے مطلب نام سامنے آئے ہیں تو کیا تحقیقات ہونی چاہیے جس نے مطلب اپنی پراپرٹی ڈکلیئر نہیں کی ہر کسی کی تحقیقات ہونی چاہیے اگر ہمیں کراس بورڈ ٹرانسپیرنسی چاہیے اور ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا جو ہے بلیک منی ختم ہو ملک میں ٹرانسپیرنسی ہو اور ہماری اکانومی اسٹرانگ ہو تو ڈیفینیٹلی اس کی تحقیقات ہونی چاہیے دبئی میں پاکستانیوں کو انویسٹمنٹ کرنے کے بجائے کیا پاکستان میں ان کو انویسٹمنٹ کرنا چاہیے تھا بالکل کرنا چاہیے اور اوپر سے ہم تو جو ریلیکس کر پرائم منسٹر صاحب تو ہمیشہ جو انویسٹرز کو انکریج کرتے ہیں ابھی حالیہ آپ نے دیکھا جب سعودی گورنمنٹ اور انویسٹرز آئے تو ان کو بھی انکریج کیا گیا تو ہمارے پاس پرائم منسٹر جب کرنا چاہ رہے ہیں تو آپ کے جتنے بزنس مین ہیں ان کو چاہیے کہ وہاں کے بینکوں کے بجائے اپنے بینکس میں لے کے آئیں اور اگر آپ ڈالر کی مد میں رکھنا چاہتے تو رکھیں لیکن ایٹ لیسٹ برنگ دا منی بیک ہوم پھر اس کے ساتھ معیشت میں اور ملک کی بہتری میں مطلب اہم کردار ہوگا ملک بھی ترقی کرے گا جی بالکل اور اسی طرح آپ نے دیکھا کہ کئی بزنس مین جو ہیں اپنے ایسٹس کے ساتھ ساتھ اپنی انڈسٹریز بھی باہر لے کے جا رہے تھے تو ان کو بھی میں کہوں گی کہ جی ڈونٹ اپنی ملک میں بے روزگار نوجوان ہیں ان کے لیے اپنی بزنس بھی اور اپنی کمپنیز بھی یہیں پہ رکھیں تاکہ روزگار بھی ملے اور ملک کی ترقی ہو دیکھیے پراپرٹی لینا کوئی جرم نہیں ہے اگر جائز انکم سے لے رہے ہیں اپنی کمائی سے لے رہے ہیں اور اس سے زیادہ امپورٹنٹ یہ ہے کہ اس کو ڈکلیئر کریں اس پہ جو رینٹل انکم آتی ہے اس پہ ٹیکس دیں
तो कोई बात ही नहीं है। मेरा भी नाम आया, मैंने उसको बिल्कुल डिक्लेयर करी है इनकम टैक्स रिटर्न में और उन प्रॉपर्टीज़ पर टैक्स भी पे किया। और एमनेस्टी जो आई थी आपको याद होगी, उसको हमने अवेल किया था इन सब चीज़ों को रेगुलराइज करने के लिए, डिक्लेयर करने के लिए। तो अल्लाह ताला का करम है, वो सब डॉक्यूमेंट्स हैं, जब भी जहाँ पे भी कहे जाएंगे वो पेश कर देंगे। ये प्रॉपर्टी लीक्स में पाकिस्तानी सियासतदानों के साथ साथ लोगों के भी नाम सामने आए हैं, तो जिसने डिक्लेयर नहीं किया उसकी तहकीकात होनी चाहिए, मतलब सज़ा मिलनी चाहिए? सज़ा तो एक ऐसी चीज़ है कि भाई डिक्लेयर नहीं किया तो उस पर फ़ाइन हो जाए, लेकिन हमें तरगीब देनी है लोगों को डॉक्यूमेंटेशन इकॉनमी की, अपने आप को इकॉनमी में रजिस्टर्ड कराएं। और ये पहले तो बिल्कुल ही नहीं था, अब आस्ते आस्ते बढ़ रहा है, इंशाल्लाह इस तरह की चीज़ें होंगी तो लोग पहले दिन से पहले रजिस्टर्ड कराएंगे, फिर बाद में प्रॉपर्टी खरीदेंगे। क्या दुबई में पाकिस्तानियों को इन्वेस्टमेंट के बजाय पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए? हमारे मुल्क के माहौल अच्छा हो, हमारा रिटर्न अच्छा हो, सरमायाकार प्रॉफिट देखता है और अपना सरमायाकार को महफूज देखता है, जो इन्वेस्टमेंट है उसको महफूज देखता है। तो हमारे मुल्क में भी सरमाकारी तो रियल इस्टेट में बहुत अच्छी है और लोगों ने किए हैं, लेकिन जो बड़े बिजनेसमैन होते हैं वो सिर्फ सब अंडे एक जगह नहीं डालते। देखें जी, ये तो हम अपना मजाक दुनिया में खुद उड़ा रहे हैं। दुनिया में कौन लोग हैं जिनकी दुनिया में प्रॉपर्टीज़ नहीं है? असल इशू ये है कि वो प्रॉपर्टीज़ की इंक्वायरी पहले करें, देखें कि वो लीगल हैं या इलीगल हैं। उससे पूछें जिसकी प्रॉपर्टी है कि आपकी सोर्स ऑफ इनकम क्या है, भाई बताएं आपने क्या टैक्सेस पे किया है, नहीं किया है। और अगर ये प्रूव हो जाए कि वो गलत हैं तो फिर इन चीज़ों को सामने लाना चाहिए। वैसे ही जो है ना हवा में हम ये बातें करते हैं तो मैं समझता हूँ ये तो मुनासिब बात नहीं है। भाई प्रॉपर्टी लीक्स में कई पाकिस्तानी सियासतदानों के नामों के साथ साथ आम लोगों के भी नाम सामने आए हैं, तो जिसने भी डिक्लेयर नहीं किया तहकीकात होनी चाहिए? बिल्कुल होनी चाहिए जी, ये तो मैं पहले ही कह रहा हूँ कि देखें ना, ये तहकीकात तो ज़रूर होनी चाहिए कि ये बिल्डिंग वो कहते हैं फ्रांक ही है, वो बताया कि ये बिल्डिंग उसने कहाँ से ली है। अगर इलीगल है तो उस पर गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान एक्शन ले, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू एक्शन ले, FIA एक्शन ले। और अगर वो प्रॉपर्टी टैक्स पेड है, फॉर्मेलिटीज पूरी हैं, तो वो तो आप पूरी दुनिया में जहाँ मर्जी जायदाद खरीद सकते हैं, वो तो आपका बेसिक राइट है, उससे तो आपको कोई नहीं रोक सकता। मुल्क के हालात आपके सामने, मईशत आपके सामने है, नौजवान जिस तरह के बेरोज़गार है, तो क्या पाकिस्तानियों को दुबई के बजाय पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए? ज़रूर पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, लेकिन पाकिस्तान के हालात भी तो ठीक हों ना जी। हर 2-3 साल बाद एक हुकूमत चेंज हो जाती है, कोई हुकूमत स्टेबल नहीं हो रही। अब मुझे बताएं कि 2017 में नवाज शरीफ की हुकूमत को क्यों डिस्टर्बलाइज किया गया? क्या मुल्क के हालात ठीक नहीं थे? मुल्क तरक्की नहीं कर रहा था, आपके ज़र मुबादला ठीक नहीं थे, पेट्रोल 65 रुपये पर नहीं था, डॉलर 105 पर नहीं था, तो क्यों उसको डिस्टर्बलाइज किया गया? तो जब तक एक सिस्टम को हम चलने नहीं देंगे उसके तक तो मामला ठीक नहीं हो सकता। मतलब इन्वेस्टर भी इसी वजह से मतलब पाकिस्तान में नहीं आ रहा जो एक इन्वेस्टर होता है, जिसको आप एक सरमायादार कहते हैं, उसका कोई मुल्क नहीं होता, उसका वही मुल्क होता है जहाँ उसके माल को तहफ़ मिले, जहाँ उसके जो जान को तहफ़ मिले, वही उसका मुल्क होता है। तो इसलिए जिस हद तक ये फ़ज़ा पाकिस्तान में पैदा नहीं होगी, एक स्टेबिलिटी नहीं आएगी, स्टेबल गवर्नमेंट्स नहीं बनेगी, उस हद तक तो ये मामला ठीक नहीं हो सकता। क्या इकदाम उठाने चाहिए मतलब इस तरह के सरमायाकारों के लिए, जिस तरह के मतलब दुबई में इन्होंने इन्वेस्टमेंट किए, तो पाकिस्तान में मतलब किस तरह मतलब क्या इकदाम उठाने की ज़रूरत है, किन इकदाम उठाने चाहिए? पाकिस्तान में बड़ा आसान बात है जी, वन विंडो ऑपरेशन हो, जाके जो बाहर से मुल्क से आए ना उन्हें FIA तंग कर सके, ना उन्हें कस्टम डिपार्टमेंट तंग कर सके, ना इनकम टैक्स डिपार्टमेंट तंग कर सके, ना वो जब अपना सामान सी पोर्ट पर उतारें तो ना वहाँ उनको कोई परेशानी हो। उनको एक मुकम्मल आप तहफ़ भी दें और स्मूथ रनिंग भी दें। चेयरमैन बिलावल साहब की बात या इनकी आसफा बीबी की, तो ये प्रॉपर्टीज़ पहले FBR में भी और इलेक्शन कमीशन में भी डिक्लेयर हैं। बीबी शहीद जब एग्जाइल में थी तो ये उस वक्त की प्रॉपर्टीज़ हैं और उनकी शहादत के बाद ये मुंतकिल हुई वर्षा में, जिनमें बिलावल साहब और आसफा भुट्टो साहब को।
तो ये मेरे ख्याल है कोई ना को, मैं नहीं समझता कि ये कोई ऐसी न्यूज़ है जो या कोई नई वो है। हाँ बाकी जो है वो उसकी ज़रूर वो देखनी चाहिए और मेरे ख्याल इलीगल नहीं है ये सब चीज़ें। दुबई में जिन पाकिस्तानियों की मतलब सियासदानों के नाम भी सामने आए, लोगों के नाम भी सामने आए, तो क्या जिसने भी डिक्लेयर नहीं किया तहकीकात होनी चाहिए? जी बिल्कुल, जिन्होंने डिक्लेयर नहीं किया उनकी तहकीकात होनी चाहिए, और जिनका FBR में और इसमें है इलेक्शन कमीशन में दिया हुआ अपने गोशवारों में दर्ज है उनके मुतालिक प्रोपेगंडा नहीं करना चाहिए। दुबई के बजाय क्या पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए? पाकिस्तानी जहाँ भी हैं, जहाँ कमा रहे हैं, वो बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करने का उनका हक है, और कोशिश होनी चाहिए कि अपने मुल्क को प्रायोरिटी देनी चाहिए। इन्वेस्टर्स को यहाँ पर जो माहौल है वो साजगार नहीं है, इसी वजह से मतलब यहाँ पर वो इन्वेस्टमेंट मतलब नहीं कर रहे? नहीं, जो बाहर काम कर रहे हैं 30-40 साल से, तो उन्होंने वहाँ पर अपना इन्वेस्ट किया हुआ है, अपने मुल्क में भी कर रहे हैं, लेकिन वो करोड़ों डॉलर भेजते हैं यहाँ पर, तो आखिर इंटरेस्ट है ना उन्हें मुल्क के साथ, वो भेज रहे हैं। जो सियासतदान यहाँ पर सियासत करते हैं और वो इन्वेस्टमेंट मतलब लंदन या दुबई या बाकी ममालिक में करते हैं, तो क्या उनको फिर यहाँ नहीं करना चाहिए? सियासत यहाँ करते हैं, इन्वेस्टमेंट मतलब बाहर के ममालिक में करते हैं? नहीं बिल्कुल, उन्हें करनी चाहिए, मुल्क के अंदर सारी इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, और उनकी अपनी पहचान भी इसी पाकिस्तान के साथ ही है। देखो दुबई प्रॉपर्टी लीग की बाकी दुनिया जान पाकिस्तानियान उखल प्रॉपर्टी अगस्त से दखो जखुदावम कचा मनी लॉन्ड्रिंग कड़ी पैसे पर गलत तरीके इसलिए अगैर डिक्लेयर कड़ी नहीं दागे खिलाफ पकार दे कार्रवाई हुई। अदरवाइज़ द हर सड़ी सरदा राइट थे चाहे अखबल इन्वेस्टमेंट चरते हो कि चाहे वो कि पाकिस्तानियान उन पर देखल मल्क इन्वेस्टमेंट को अलगवाड़ी होकर तो माहौल प्रोवाइड किए तो रूल अपला रावले तो कब्ज़ा ग्रुप ख़त्म किए तो पोलिटिकल स्टेबिलिटी रावले दागे खल को यकीन हुई दागी इस तरह बजियात न की पर टैक्स के पर रूल ऑफ लॉ के दागी पर इन्वेस्टमेंट के नागा बठोल दलता इन्वेस्टमेंट की पपा के चुकुम मतलब यो दस माहौल वर्कवल चागा दलता की इन्वेस्टमेंट हो की और मतलब साजगार माहौल जरूरत है। बिल्कुल साजगार माहौल जरूरत है, रूल अपला जरूरत है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जरूरत है, कब्जा माफिया खत्म हो रही दलता खलक प्रॉपर्टी वाली चे वापस दबार मल्क ना राजी नुचा पे कब्जा करी दलता प्रॉपर्टी वाली ब्यादी CDA न परी दी दलता प्रॉपर्टी वाली ब्यादी टैक्स वाला न परी दी कदी तमंगा ईज ऑफ बिजनेस वाला इन्वेस्टमेंट वाला प्रोसेस लगा सान को न पर इंडिया की चागी आवाज़ को नोलो न ज्यात ओवरसीज इंडियन रालो और आगे खपल मल्क इन्वेस्टमेंट को जमुंग खलक दख इन्वेस्टमेंट नकई ची आगे दा खतरा दा मुंग बा देखो ना आगे खलक खोल दे लाइव यूज टू नी जो हम माहौल प्रोवाइड कर इंशाल्लाह बदलते हैं। प्रॉपर्टी लीज के दे पाकिस्तानी सियासतदानों सरा सरा दे आम खल को नमूना हम मखे तरगल दी जो कुंप सरकारी ओहदो पदेश भी खलक थी दागे हम नमूना मतलब मखे तरगल दी चचा हम खपला प्रॉपर्टी न दा डिक्लेयर करे नो आया तहकीकात तासो जरूरी गाने चचा ने दी का प्रॉपर्टी डिक्लेयर करे नो बिल्कुल दागे खिलाफ तहकीकात पकार दी टोलो खल को पकार दा टोले दारो पकार दा दागे खिलाफ तहकीकात की अदरवाइज पाकिस्तान पर कानून मुतकदा निश्ता कहते सरकारी का सितब बार मुल्क की प्रॉपर्टी निशा अगस्त है और टोलो खल को दुबई के जगह प्रॉपर्टी अगस्त है चागी डेर माहौल खल को तो प्रोवाइड करे दे दुबई के चुकू में पाकिस्तानियानों इन्वेस्टमेंट करे दे आया दुई तकार ना जो दुई मतलब दलता पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट करे मैं बिल्कुल पकार हूँ पाकिस्तान के इन्वेस्टमेंट होगी खुशोक पखबली पैसे इन्वेस्ट की चागत अपत माँ प्रॉपर्टी पर कब्जा की गई ब्याह प्रॉपर्टी तब इजाजत नहीं की गई माँ तब ब्याह बिजली हो तो गैस कनेक्शन ने मिलावेगी आई रपार बजे सिफारिशों को माँ माँ ब्याह CDA पगबा निरानसी न पदे वजह से मुंगा खा माहौल प्रोवाइड को दा तसली सा था पाकिस्तानियानों तो चिकल आवाज़ शवे दे चखपल मल्क कर्जा उतारो मुल्क संवारो वाला न टोलो खल को देखी ज्यादा पंडुन वर्कड़ी के पाकिस्तानियानों तो दा सिर्फ इतमान शो चे रूल अपला दा पोलिटिकल स्टेबिलिटी दा खलक बहन तंगई ईज ऑफ बिजनेस से अटोल बदलते इन्वेस्टमेंट के सब सियासत व पाकिस्तान के नौकरी व पाकिस्तान के ओबिया इन्वेस्टमेंट बाहर था दा खुदा कहना दा बदकस्मती दा खुमंगा का नौकरी को सियासत उमको खागा खपलो खल को द पारा दा फ्यूचर द पारा दे जवानों द फ्यूचर द पारा मुंगा का माहौल न प्रोवाइड को इवन पार्लियमान के माँ डेरी पेरी ने दे पार्लियमान के लिए कब्जा ग्रुप नास्ते शपेतो शपेतो दे दास खलक ते कने दास सही मैंने गान पके दास दी चाप व्हील चेयर बांधे राजी यो ये मैंने चिता दा आगा उम्र पर लिहाज पर व्हील चेयर रावले ना बद आवाम द दे जवानों नुमाइंदगी संग हो की कब्जा ग्रुप ते कने दा खत्म कचे लग कार खुशी डेर ज्यादा द अफसोस खबर दा نمونه چې کوم راغلی دي هغه خو زورینه چې هغه illegally یا هغه خامخا په دغه باندې په ټیکس کې کدل تشو شوی نو بیا خیر دی نو د افسوس مقام دی چې موږ ټولی دنیا ته زو او هغه ته وایو چې په پاکستان کې انویسمنٹ وکړي او دوبه ته وایو سعودي ته وایو چې تاسو دلته پیسې روړی او په خپل زموږ خلک زی لکه د آصف زرداری صدر دی او داغه د دریو بچو په نوم باندې سالور د ملیونز اف ډالرز انویسمنټس دی
او هغه چاته وی چې پاکستان کې انویسټمنټ وکا یا داسې دا نور سیاسي لیډران دي، نو دا خو لکه ډېره د افسوس خبره ده. اول خو پکار ده چې پته ولګي چې کوم لیګل دي او کوم ایلیګل دي، او دا هغې نه پس په ملک کې سیاسي ماحول ټیک کول، د انویسټمنټ لپاره ماحول ټیک کول. اول خو ماحول داسې کې چې خپل خلک خو دلته انویسټمنټ کوي کنه، چې ماحول سازگار ماحول پکار دی چې دلته خلک خپل خلک د دې ځای نه پیسې بار وړي، د بار نه به خلک دلته پیسې سر وړي. پراپرټي لیکس کې چې کوم د پاکستانیانو سیاستدانانو سره سره د خلکو نمونه هم مخې ته راغلي دي چې چا هم نه د خپله پراپرټي ډیکلیئر کړي، نو آیا تحقیقات ته وشي سزا جزا ضروري ده؟ بالکل ضروري ده. چې اول خو لومبه خبر دا ده چې چا ایلیګل پیسې دي ډیکلیئر شوی نه دي، نو هغه خو اټ سیلف یو غلط کار دی، ایلیګل کار دی. او بیا چې هغه پیسې وړي دي په بار ملکونو کې انویسټ کړي دي، نو هغه د هغې نه بیا سیوا بده خبره ده. نو خامخا په کار ده چې په دې باندې ډیټیل لغو شي، معلومات وشي. د کې پاکستانیانو ته د انویسټمنټ په ځای باندې پاکستان کې انویسټمنټ نه و پکار؟ نو زه خو په دې خبره باندې افسوس سړي ته به دي وشي چې زمونږ غریبانان مزدورکار خلک د ټول پاکستان نه ځي. زمونږ د صوبې خاص کر ډېر زیات خلک په دوبه کې مزدوري کوي، گاڑی چلئی، سکار کئی سکار کئی، اوغی خپل پیسے دل ترا لیگی. او زمونگا چکم اشرافیہ دا اگر دے زن پیسے بار لیگی، نو دین سیوا دا افسوس خبر اخو نور سنشی کے. سیاست پا پاکستان کے، نوکری پا پاکستان کے، انویسٹمنٹ باہر؟ سیاست پا پاکستان کے پیسے گٹل دلتا، او پیس بیا انویسٹمنٹ باہر، علاج باہر، دا بچو ودون باہر، اختر بهر. نو دا خو زما په خیال چې په دې ایوان کې دا خلک ناستی یا نو ټول په اوچتو پوسټونو باندې خلک ناستی، پکار ده چې دې معلومات وشي او عوام له پکار دي چې دا خلک ریجیکټ کړي چې کوم دا کارونه کوي. زمونږ اصل کې د دې ملک چې دا کم زمونږ دا ملک ترقی نه کوي، او تر اوسه پورې 76 سال وشو چې دا ملک چې دی، نو خبره رو په ورو باندې زمونږ زوال طرف ته روان یو. زمونږ نن د چې کومه لکیره راخلې شوې ده د غربت، هغه د هغې نه 9 کروڑ کسان لاندې ژوند تېری، د هغې د ټول نه لوی وجوهات هم دغه دي چې په دې ملک کې کرپشن دی، او دا کرپشن چې تر څو پورې ختم شوی نه وي د هغې پورې دا ملک ترقی نه شي کولی. د کرپشن خلاف عمران خان صاحب چې دی په 1996 کې راپاسېدلی، او زه هغه ملګری یم چې د 1996 نه صرف او صرف د کرپشن خلاف یا د امر بالمعروف او نهی عن المنکر یا دغه شان زمونږ د اسلامي فلاحي ریاست دپاره لګیا یو. نو نن چې دا تاسو وینئ دا خو لا وړه غونې خبره ده چې دا کوم د هلته کې ما ته په خپله سو سو ځل ادا غځي نه کال کېږي و ته ایم این ای بخنه غواړم ایم این ای ته، او د هغې په وجه باندې ستا سره به پیسې در سره یي دلته کې پراپرټي ده، او دا زه تا ته یم چې دا به تقریبا 10 ځل به زما سره کم از کم رابطه شوي. نن چې کوم دا حالات جوړ دي دا د دې ټولو ملکونو نه به خلکو ته کېږي، هر یو ایم این ای ته د دې وجه نه چې دلته کې هغوی ګوري. دا زه په خپله دوبۍ ته تللی وم، په دوبۍ کې هلته چې کوم کسان دي او هغه بزنس کوي وایي نن لانچ را روان دی، او دومره ډالري چې دي دا دلته کې بنن را رسی دوبۍ ته د پاکستان نه، نو په لانجونو کې دا هر سره روان دي جی. چې دا زما په خپله ما اورېدلی دي هغوی نه، نو دا شی چې دی دا نن که دا ختم نه شو نو را روان وخت به زمونږ بیا داسې زمونږ مستقبل چې زما په خیال به تاریخ نور، او دا خلک پاکستان د پاره ډېر نقصان دی، ډېر زیات نقصان دی بھائی. د دې وجه نه پکاره چې د دې کرپشن خلاف موږ ټول قوم را پاسو. دوبۍ پراپرټي لیست کې د پاکستانی سیاستدانانو سره سره د عامو خلکو نمونه هم مخې ته راغلي دي چې چا هم خپله پراپرټي نه دا ډیکلیئر کړي، نو آیا تحقیقات ضروری دي؟ بالکل جی. زما خو تاسو ته وویل چې ما غونې سړي ته چې زما خبره دغه کېږي تقریبا 10 ماته ویل چې د دې نه زیات کانونه به ماته راغلي، دقه شان به له ټولو کسانو ته راغلي، او هغه کسان چې دي که هغوی د دې نه پیسې ایستي نو دا هم منی لانډرینګ دی، دا هم غیر قانوني کار دی. او که دغه هر چا ایستي که هغه پرس که حکومت کې پاتې شوي او که نه پاتې شوي، هم که دغه شان کېږي نو دا به ډېر زیات زیاتی او په کاره چې تحقیقات وشي او دا هر څه صفا شي. سزا جزا ورته ملي سزا زه وایم چې د دې لپاره د 500 خبره وشي، او دلته کې مونږه یو برابر دغه چې د قانون سازي وکړو، او دغه نه پس چې څوک هم بده کې ملوي شي په کار چې 500 شي ځاینده لپاره بیا څوک داسې کار نه کوي. د منی لانډرینګ دا اوس مونږه چې ګورو نو د موږ دا نور چې دلته کې نواز شریف سو منی لانډرینګ کړی دی داغه هغه د کیسونه دلته معاف کیږي او قانون سازي ولا کیږي. قانون سازی شروع ده بینامی کم جایدادونه دي هغه دوی وي دا به ټیک دي خیر دی دا به تاسو د دې تحقیقات نه کوئ که کم هلته کې اکاونټ سو
بلکہ ٹی ٹی راغری دی او اربون روپے راغری دی وہ دے کے بتا سو بالکل کار نہ رہی ولی دل تک دوی خبر دوی بکے شریک دی دا وسنی حکمرانان پی ڈی ایم والا بکے ٹول شریک دی دبئی کے پاکستانیانو تھا دے مطلب انویسٹمنٹ بجائے بندے پاکستان کے انویسٹمنٹ نہ ہو پکار زما پا خیال مانے ہو ولی نو پکار خود دل تک حالات سازگار دیا آیا دل تک خواہوی چی راجی نو رولا پلانشت آئین چرے تاسو تا گوری آپ پامال کیے گی قانون داغوی دا بارا نشتا دا دے وجہ نا دغ خلق چی دی پا کار دا چی دلتا راگری وے او دلتا وہ تا حالاتم جوڑ شوی وے کہ حالاتم وہ تا جوڑ شی نو علا بدا خلق رازی مخ کے ویکی لیکس ہوں اوس دبئی پراپرٹی لیکس ہو جیسے کہ دیش نور لیکس ہم روزی کنور کنٹریز شارا ہو پاناما لیکس شو ویکی لیکس شو دبئی پراپرٹی لیکس شو او کنور کنٹریز چا اوس پر دل کا سوئس کے اگے حساب لیکس شو یو پ دغه کی دین مخ کے او بل لیکس چا غپ کے پ امریکہ کے دخل کو جائیداد درا ہوتے پ بل زینو کرا ہوتے دا ډیر افسوس خبر ا دا افسوس خبر ا دا چې دل تسوک اقتدار لراشی او د عزت په کرسی باندې کینی دا قوم را ولی گی اوغی پا لیکس کے نوم راشی نو ډیره د افسوس خبرې بل خبر ادا چې کز منګه طاقتور خل دی دا غوی پا نوم کې لیکس پا لیکس کې نوم راشی دا ډیره د افسوس خبره ده زما ملک چې کوم دی ټول ادارې تبادی زما سٹیل میل زما وابډا زما پی ٹی سی ایل زما ریلوے زما د پاکستان وا چې څومره ادارې دي هغه ټولې په خساره کې روان نوجوان نسل خاص کر در بدر دي نوجوان نسل در بدر دي بیروزګاری ده خلکو ته تکلیف ده بدامنی ده ته چونکه تخپل کم علاقې سره تعلق ساتي هلته نن سبا سه حالات دي زه کوم علاقې سره تعلق ساتم هلته د بدامنی سه حالات دي زما ملک معیشت په طبیعي باندې ولاړ زما ملک په قرضو کې ډوب دي دل طرف ته چې کله لیک سوچي د بار ملکونو نو غلطه هر څه د دوی روزي ډیره د افسوس خبره ده د ملک د پاره که چا ښه سټرګل وکړو کوشش وکړو او ټول خلک په ایمانداری باندې شول او دوه میاشتې کار مې د ملک د پاره وکړو نو د ملک قسمت بدلېدلی شي کله هم لیکس راغلي دي پاکستاني سیاستدانان په ټاپ باندې نو ظاهره خبره ده چې سیاست کې نو هغه خو بیا په ټاپ باندې هغه باندې د ټولو خلکو نظر وي خدا هم از موږ د پاره د قوم ته ښکار ده خبره چې کمی پارٹی سره زه تعلق ساتم چې دغه لیډر عمران خان دی د پی ٹی آئی د پی ٹی آئی پکې الحمدلله یو کس نشته یو شیر افضل مروت نوم پکې راغلی هغه آلریډی اسیس ډیکلیئر کړیو هغه خپل کلیریفیکیشن ورکو چې ما الیکشن کمیشن کې چې کوم غوښوارې جمع کړي پاغه کې ما اپارټمنټ یا اغست دی او چې کوم دبئی پراپرټی لیکس کې د پاکستانی سیاستدانانو سره سره د نورو خلکو نمونه هم مخې ته راغلي چې چا هم خپل پراپرټی نه ده ډیکلیئر کړي آیا تحقیقات وشي سزا جزا ضروري ګڼي بالکل ضروري ده پکار دادا چې دلته ای بی آر محکمه ده او چې کوم سړی ټیکس فایلر یو که ټیکس فایلر نه وي په کار چې ټول قوم ټیکس فایلر شي او د سزا او د جزا قانون چې په یو ملک کې نه وي سزا چې په یو ملک کې نه وي د قانون احترام چې په یو ملک کې نه وي رول اپلا چې نه وي نو بیا دغه حساب له بنانا ریپبلک ته جوړیږي چې نن د پاکستان نه جوړ شو سر ما ذاتی خیال لا دے چې د کمو خلکو د پاکستان کې انټرسټ نشته نو به پاکستان سره څنګه فیری جائیداد بار دا بچو جائیدادونه بار دی او چې کله حکومت کې دلته یې په موږ باندې حکمرانی کوي او چې کله حکومت کې نه بار لاړ شي نو په دې باندې پراپر جوډیشل کمیشن پکار دی چې وګوري چې آیا دا خلکو فائنینشیل کیپیسټی دا شته چې دا هلته اخیستی شي دلته پاکستان کې دوی چیغې وایي ایف بی آر هم برباد دی هغه سره ټیکس نه راځي صرف سرکاری خلکو نه غریبانو نه چې ایڈسورس ټیکس ڈیڈکٹ کیږي هغه نه علاوه ټیکس نشته نو دا زیاتوب دی زیاتوب دی او مطلب دا په دې باندې پکار دا چې سیریس پالیسی میکنګ وشي چې یار دا څه گپ شروع دی دبئی پراپرٹی لیکس کے دے پاکستانی سیاستدانانو نمونو سرا سرا دے نورو خلکو نمونہ ہم مخے تر اغلی دی نو تحقیقات سمرا ضروری گڑی چ کوم خلکو مطلب خپل ریٹرن چ کوم ای بی آر کے الیکشن کمیشن کے جمع کڑی دی یو قانونی لارا بند دوی مطلب باہر سے اخستی دی نو اغینا علاوہ مطلب چ دچا ہم نمونہ دی کام تخ کرا کول او مطلب مکمل تحقیقات ضروری گنے بالکل ما سنگ ویلا چ پدے بند جوڈیشل کمیشن پکار دے انڈیپینڈنٹ او چ دا ایس ایس کی دا خود سر ریپبلک شو بھی دی دین علاوہ با نورم ڈیری او صرف دبئی کے بنئی دا به وړه دنیا کې نو په دې باندې پکار ده چې دا مونږ ټیکس پیسې دي غلا شوې دي د ملک نه الیګلی تلی دي او دا پیسې چې ریټرن شي او چې کوم خلکو په دې کې انوالومنت دی هغه خلاف ایکشن وشي
کې پاکستانیانو چې کوم انویسټمنټ کړی دی آیا دا سه انویسټمنټ دوی ته پاکستان کې نو پکار؟ بالکل ګورې جی بنیادی خبره ده چې کوم خلکو په پاکستان کې انټرسټ دی اب پاکستان کې انویسټ کوي چې کوم خلکو انټرسټ باري او دلته صرف حکمرانی ته راځي په مو باندې نو اب څنګه پاکستان سره فیر یو چې دا خلک پاکستان سره فیر وي نن به پاکستان دا حالو سیاست په پاکستان کې نوکری مطلب تنخواه د پاکستان اخیستل او بیا انویسټمنټ بهر ډېر افسوسناک نه دی؟ انتهایی افسوسناک دی څنګه ما وویل کنه جی چې صرف دا تنخواه نه ده دا خو د غلا پیسې دي مطلب دا تا ما ولې دوبۍ کې فلیټ نه اخلو یا تا ما پوزیشن ولې نه دی چې موږ په لندن کې فلیټ واخلو خبره ده دا پاکستان نه غلا کړې ده او شو کړې هم نه ده چې کله د دې ټیکس ریټرنز وګوري هغه کې مطلب دا پینٹس دوی دلته ورکی او بار دوی په ملینز اف یوروز یا ملینز اف پاونډز کې دوی پراپرټیز اخلي چې تا منی ٹریل نشته اوس خورا ښکارا شو نو ما اگین ای وډ ریټریټ په دې باندې جوډیشل کمیشن پکار دے یہ جو آ رہا ہے لوگوں نے پراپرٹیز لی ہوئی ہیں تو وہ کہتے ہیں ڈکلیئر کی ہوئی ہیں وہ تو قانونی اگر لیگل طریقے سے لی ہیں تو پھر تو کوئی بات نہیں اگر کوئی اور بات ہوگی تو وہ جو بھی ہے پھر وہ غلط ہے پراپرٹی لیگس میں پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ عام لوگوں کے بھی نام سامنے آئے ہیں تو جس نے بھی ڈکلیئر نہیں کی ہے تو کیا تحقیقات ہونی چاہیے سزا جزا ہونا چاہیے بالکل ہونا چاہیے اگر کوئی ایسا ہے چوری سے پیسہ گیا ہے تو اس کا بالکل سزا جزا ہونی چاہیے لیکن جن کا لیگل طریقے سے نام ہے ان کو نہیں اچھالنا چاہیے یہ سیاستدانوں کو بدنام کیا جاتا ہے اور بہت زیادہ لوگ ہیں اس میں اور جتنے سیاستدان ہیں وہ کہہ رہے ہیں ڈکلیئر کیے ہیں ہم سب نے تو اور لوگوں نے ڈکلیئر بھی نہیں کیے ہوں گے اور ان کا کوئی احتساب بھی نہیں کرے گا جب احتساب ہوتا ہے سیاستدان کا ہوتا ہے دبئی میں پاکستانیوں کو انویسٹمنٹ کے بجائے کیا یہی انویسٹمنٹ پاکستان میں نہیں کرنا چاہیے تھا اگر کسی کو ضرورت ہے تو وہ کر سکے انویسٹمنٹ تو کسی جگہ پہ بندہ کر سکتا ہے انویسٹمنٹ کرنے کی کوئی پابندی تو نہیں دوسرے فارن ہیں تو انہوں نے ہمارے ملک میں بھی کرتے ہیں ہر جگہ پہ انویسٹمنٹ ہوتی ہے یہ تو کوئی ایسی دوسری بات نہیں ہے کوئی غیر قانونی سیاست پاکستان اگر قانون اجازت دیتا ہے تو کوئی نہیں اس سے کوئی روک سکتا سیاست پاکستان میں نوکری پاکستان میں تنخواہ بھی پاکستان سے لیں اور پھر انویسٹمنٹ جا کر باہر کر لے تو کیا یہ پاکستان کے ساتھ یا پاکستانی قوم کے ساتھ زیادتی نہیں ہے یہ جو بھی کہہ رہے ہیں یہ جتنوں نے لی ہے ان کو اپنی ضروریات کے مطابق لی ہوئی جو بھی ہے ہر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ میں جا کے ریلیکس کروں اپنی فیملی کے ساتھ انہوں نے جا کے وہ افورڈ کرتے تھے انہوں نے لے لی لیکن یہ ہے کہ کہیں سے چوری تو نہیں کوئی ہوئی اگر چوری ہے تو اس کو روکنا چاہیے اس کو پھر کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے لیکس پہ حوالہ سے راستہ سو نظر سے ٹول پاکستان تار سے پتہ تھا چغل ہر زے کے ناستی دا سے غلے دی چے شرمی گیم نہ کنا یو خدا دے چے شرم پکے وے حیا وے لکھ اس انگریزان وے کنا زمون چکم کلا دخمنان دی اگوی بس استفا ور کڑے وے دی پہ وی چے نام مونکو دیر قربانے ور کڑی دی سم کڑی دی ملک لم سکڑی دی تاسو خو ملک غرق تباہ کو غلا دروغ جن خو شکر دے چے دا عوام دا دی شرمو لو گوری دبئی پراپرٹی لیگس کی دے پاکستانی سیاستدانانو سرا سرا دے نور و خلق کو ہم نمونہ مخی تراغلی دی نو آیا چا ہم خپلا پراپرٹی نہ دا ڈکلیئر کرے تحقیقات ضروری دے سزا جزا ضروری گنے بالکل پراپرٹی سے ٹولے دے والی جی چاہنے دے ڈکلیئر کرے اکا زما کزن دے کزما خپل دے کتر میں دے ولے دا عوام و پیسو باندھے تاسو گورا ٹیکس ہم دا عوام پیسہ ادا کرنا ٹیکس تاسو ولے نہ ور کوئی آیا شیانے کا وے دبئی کی ادل تخلق لوگی نمڑ شو بالکل غلط خبر ادا دبئی کے پاکستانیانو دے انویسٹمنٹ بزائے بندے آیا دوی تا پکار نہ وچے پاکستان کے دا انویسٹمنٹ دوی کڑے وے مونگ دے آئی ایم ایف منتو نہ کہو او ال تک 11 ارب ڈالر مطلب انویسٹمنٹ شوے دے آیا دا انویسٹمنٹ تاسو پاکستان کے ضروری گنی جے دلتا دوی کڑے وے پاکستان تے جی اڈو پاکستان ملک گوری نہ دا خو ورته ګوري چې د یو کمره د چرته نغلا کو به بهر پیسې وړو کمره د غلا کو دي ته خدا ملک داخله کړو سخکاری نه دغه مې سمجھتا هم جن کا لیگل ہے جنہوں نے ڈکلیئر کیا ہوا ہے یہاں پہ بی آر میں بھی اپنے گوشواروں میں بھی تو اس کے لیے تو اس کا اللہ نے اگر کسی کو دیا ہے تو ہر جگہ بھی رکھ سکتا ہے مگر اگر وہ ان لیگل ہے تو پھر اس کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے مگر یہ بڑا اماؤنٹ ہے جو اس پاکستان میں جو عام آدمی یہ خبر جب سنتا ہے تو اس کو سوچتا ہے کہ ہم دو وقت کی روٹی کے لیے پریشان ہیں اور پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں اس میں اتنے پیسے اگر باہر ہیں تو یہ سوال تو سوال بنتا ہے سوال لازمی بنتا ہے کیونکہ سوال کا جواب پھر ہونا چاہیے تو دبئی پراپرٹی لیگس میں پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ ساتھ لوگوں کے بھی نام سامنے آئے ہیں تو جنہوں نے مطلب اپنے آپ کو رجسٹر نہیں کیا ایف بی آر میں یا الیکشن کمیشن میں تو کیا تحقیقات ضروری سمجھتے ہیں سزا جزا ہونا چاہیے میں سمجھتا ہوں اس میں سب سے زیادہ جو پیسہ ہوگا وہ بزنس مین اور بیوروکریٹس کا ہوگا سیاستدانوں کے کافی سارے نام ہیں اس کے علاوہ مطلب جو سرکاری آفیسرز ریٹائرڈ ہوئے ہیں ان کے بھی نام سامنے آ رہے ہیں آپ نے دیکھا پاناما میں نواز شریف صاحب کا نام نہیں تھا
पानामा बहाना था, नवाज शरीफ निशाना था, बाकी जो 480 से ज़्यादा लोग थे कहाँ गए उसकी तहकीकात हुई है, जिसका नाम नहीं था उसके खिलाफ़ सब कुछ हुआ, इंतकाम भी हुआ। तो इसी तरह अगर दुबई लीक्स भी है, अगर एक या दो बंदों को टारगेट किया जाए या चार लोगों को या सियासतदानों को किया जाए, सियासतदान फांसियाँ भी बर्दाश्त करते हैं, जलावतनी भी बर्दाश्त करते हैं, जेलें भी बर्दाश्त, करप्शन के इल्ज़ाम भी बर्दाश्त करते हैं, बाकी जो तबका है वो कानून से कोई बड़ा तो नहीं है ना, सब पे होना चाहिए, कानून सबके लिए बराबर होना चाहिए। तो पाकिस्तानियों ने जिस तरह के दुबई में प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट किए, क्या इसी तरह का इन्वेस्टमेंट उनको पाकिस्तान में नहीं करना चाहिए था? बिल्कुल, हमें अपने मुल्क में करना चाहिए, मगर अभी तो कई लोगों के कनाडा में भी होंगे, अमेरिका में भी होंगे, लंदन में भी होंगे। सियासतदान सियासत दुबई में मतलब पाकिस्तान में करते हैं, और जो सरकारी ऑफिसर्स हैं या लोग हैं वो तनख्वाह पाकिस्तान की लेते हैं, नौकरी पाकिस्तान में करते हैं, लेकिन इन्वेस्टमेंट बाहर, तो क्या ये चीज़ अफसोसनाक नहीं है? देखिए, इन्वेस्ट और घर में फ़र्क होना चाहिए। अगर किसी ने यहाँ फ्लैट लिया हुआ है, घर लिया है, वो तो कोई जिसको अल्लाह ने दिया है भले रखे, मगर मैं समझ कोई भी काम इनलीगल जो है उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। ये जो सारा देखा है, अगर ये ऐसे इतने एहसास जाद है तो पाकिस्तान तो महल में मौशी तौर पे बड़ा बेहतरीन तरफ जा सकता है, जो हम मौशी इस्तेकाम का शिकार है। मेरे ख्याल में अगर इतने एहसास जाद निकल आए हैं तो मेरा इसकी इन्वेस्टिगेशन की जाए, और जो लोग इसमें शामिल हैं जिनके नाम आए हैं तो जाहरी बात है कोई कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ, कोई पाकिस्तान में भी रकम आए, कोई पाकिस्तान भी बेहतर हो। हम वो सिर्फ दुबई में, लंदन, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, बाकी ममालिक में जितनी प्रॉपर्टीज़ है तो क्या कहेंगे आप? बात सुने, इमरान नियाजी साहब के बच्चे ही लंदन में हैं, वहीं से पता नहीं पैसे आते हैं, सारा कुछ है, ठीक है, तो उनकी बहनों के कारोबार दुबई में निकलते हैं, तो जाहिर बात है पाकिस्तान में अगर कुछ होगा तो कुछ निकलेगा। हमारी तो अगर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जब भी बात आई है तो आप देख लें, नवाज शरीफ साहब के जितनी भी मिले हैं चीज़ें वो पाकिस्तान में नज़र आती हैं, यहाँ तो सिर्फ एक शौकत खानम हॉस्पिटल ही नज़र आ रही है। प्रॉपर्टी लीक्स में जिस तरह के पाकिस्तानी सियासतदानों के नामों के साथ साथ लोगों के नाम भी सामने आए हैं जिसने भी प्रॉपर्टी डिक्लेयर नहीं की, क्या तहकीकात होनी चाहिए? मैं तो कहती हूँ कि तहकीकात होनी चाहिए, क्योंकि पाकिस्तान की बेहतरी के लिए है। पाकिस्तान का जो इस वक्त हम लोग एक अजीब से मौशी, सियासी और मौशी दोनों इस्तेकाम का में मुबतला है, तो अगर इसकी इन्वेस्टिगेशन होगी तो उसका फ़ायदा किसको होगा? मेरे सरज़े पाक को होगा, और इस सरज़े पाक के नाम से ही हम लोग आज इसकी नेशनैलिटी से ही पूरी दुनिया में पहचाने जाते हैं। अगर ये मजबूत होगा तो हम मजबूत होंगे। आपके ख्याल में कैद मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ मतलब क्लियर है? मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब कल भी क्लियर थे जब उनके ऊपर इल्ज़ाम लगाए गए, झूठे इल्ज़ाम, झूठे नारों के साथ किसी पर इल्ज़ाम लगाकर सच्चा साबित नहीं किया जाता, और इंशाअल्लाह ताला आज भी इंशाअल्लाह ताला वो बेकसूरी साबित होंगे। दुबई के बजाय पाकिस्तानियों को पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहिए था? देखिए, ये तो मैंने आपसे पहले कहा ना कि पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट तो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि पहले पाकिस्तान है फिर कहीं और किसी डगर हमें जाना चाहिए, और अगर ये मुस्तहकम होगा तो हम मुस्तहकम होंगे, यहाँ के गरीब के लिए आसानी होगी, यहाँ के गरीब जो है वो कोई बेहतरीन सुबह देख सकेगा, उसके लिए एक नई उम्मीद की किरण होती है। अगर आप कुछ छोटी सी भी इन्वेस्टमेंट होती है तो मैं तो चाहूँगी कि पाकिस्तान में ही हो, लेकिन हर किसी का अपनी मर्ज़ी है, हम तो किसी को कुछ नहीं। सियासत इधर, नौकरी इधर, और फिर इन्वेस्टमेंट बाहर। मैं तो नौकरी भी इधर ही कर रही हूँ, सियासत भी इधर ही कर रही हूँ, बच्चों समेत रह भी इधर रही हूँ, अब जिसकी मर्ज़ी, अब जो लीडर्स करेंगे पीटीआई वाले उनके बंदे उधर करेंगे, जाहिर बात है, लेकिन हमारे मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने यहाँ पे ही अपनी मिल्स बनाई, यहीं मज़दूरों को नौकरियाँ दी, और हमें यही सिखाया कि अपने लोगों की खिदमत करें। वो बेचारा बीमार होकर गया तो उस पर इल्ज़ाम लगाने उन्होंने शुरू कर दिए, तो इंशाल्लाह इनके लिए बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें आके पड़ी हुई हैं, देखते जाएँ, इन्जॉय करते जाएँ। जी जमुना मुल्क अफसोस हर वक्त द इनके शफात की गई, और मुल्क चिसमरा मुक्तदरा तबका दा आगुई टोलो मनी लॉन्ड्रिंग खड़े दे अलते जायदादन आखिस्ती थी, कला स्विस बैंकों के पैसे रहो जी, कला पर लंदन के रहो जी, कला पर दुबई के रहो जी, नो मुंगदा वायु जे दे द स्ट्रिक्टली इन्वेस्टिगेशन उशी तहकीकात उशी या उसको मुलाविस्ती है, दे खिलाफ तकला के एक्शन वाखिस्ती अलबत्ता चा
قانونی طور باندې اخیستی دی او اس لکه موږ هغه باندې سره اعتراض نه کوو دار چې خپل رائټ دی خپل ذهنی رائے ده خو چا چې مانی لرننگ کړی دی او کم داسې سیاستدانان دي پالیټیشنز یا نور خلک دي چې مانی لرننگ په ذریعه سره دوی د پیسې منتقلې کړي دي نو د خلاف ته بالکل ایکشن واخیستل دبئی پراپرٹی لیکس کے دے پاکستانی سیاستدانانو سرا سرا دے خلق کو نمونہ ہم مخ تراغلی دی چپ دے کے چا ہم نہ ڈکلیئر کرے دے اگے خلاف تے تحقیقات ہوشی کروائی دے ہوشی بالکل زدا ہم سی ٹول شہریاں دا یو برابر وی کا سیاستدان دے او جرنیل دے او عام شہری دے دا ٹول سی چاندو مونہ ہم بکے راغلی دی اگے خلاف تے بالکل غیر جانب دارانہ تحقیقات ہوشی دے دبئی پ زائی باندے پاکستان کے انویسٹمنٹ نہ دے پکار دلتا چکم حالاتی معیشت تے بے روزگاری دا نوجوان نسل چکم دے باہر تا روان دے دلتا روزگار نہ ملاوی گی نو دلتا انویسٹمنٹ پکار دے تا خو ملک جو سمرا غیر سی غیر یقینی صورت حال لے سیاسی تے گورے گا نا نو دے فضا کے سو کی انویسٹمنٹ کولو تا تیار دی خالق منڈے وائی تختی دا ملک نا ملک پر دیا تو وائی چی سو دے انویسٹمنٹ راوڑی دلتا تارا محکمہ ہو گورا سو فیسیلیٹیٹ کولو والا شتا دلتا ہو کرپشن نمرا عروج باندے دے اوورسیز مونگ سارا ڈیر ملاوی گی ہوئی چام چھ کوشش کرے دلتا چا پراپرٹی اخیستی آگے بانے قبضہ نے شوئی چا چھ کاروبار شروع کرے انویسٹرز دا ہم سازگار ماحول ورکول پکا دی سازگار ماحول ضروری دے ڈیر حکومت ٹول دنیا حکومتوں ہوئی انویسٹرانوں دا پارا اسپیشل ون ونڈو سسٹم تحت ٹول سہولیات فراہم گئی او پاکستان کے ٹول آغا لارے انویسٹر دا پارا باندھے گی اور آگے کہ کسانوں دا اولاڑی تنگ گئی ہے آگا تنگ شی دا آگا پریدی ملک پریدی وہ تختی دلتا نا پاکستان المیہ دا رورا مونگا و ہندوستان پہ وزی آزادی حاصل کرے دا زما و تا دا پارا دا شرم خبر دا چی دا آگی نہ چتا سرکاری افسر نہ سیاست دان نہ چتا فوجی جرنیل او نہ چتا غٹ جج ددی مونگ چتا دا خبر وان اور دا جدی بار پراپرٹی دا ددی بار پیسے دی خوچ کم زے کہ س غلا او س غلطی او س غلط شی روزی نم پمون مسلمان قوم کو پاکستانی قوم کی روزی زمون دا پارا لمحہ فکریا دا دبئی پراپرٹی لیکس کے دے پاکستانی سیاستدانانو سرا سرا دے خلق کو نمونہ ہم مخ ترغلی دی چا چا ہم پراپرٹی ڈکلیئر کڑے نہ دا نو تحقیقات پکار دی یہ رول نہیں دی پکار زکہ چے دما استاد سرمنی نے راو باسی کہ زمانوں دے کستانوں کے دارش دما دا پارٹی دے لیڈر نوں دی ولی نہیں چے چا نوں من پکی بالکل قطع نظر دا دینا چے دا کم پارٹی دے کم شعبے سره تعلق دے انویسٹیگیشن پکار دے خو بیا سزا کم دا یار ہاں دبئی پراپرٹی لیکس کی چکم پاکستانیانو مطلب التا کی انویسٹمنٹ کرے دے داغے بزائی دوی تا پاکستان کی انویسٹمنٹ نو اپکار انویسٹمنٹ خود تا پچا دا پابندی نشی لگا ولی چی دا خوی دا کاروباری سڑی خوی وزاد دنیا کی انویسٹمنٹ کئی خو چی کم خلق پا سرکاری او دو پاتی شوی دی او داغی بار پراپرٹی را غلی نو این دا تا پو ضرور پکار رہی دا پیسہ کم زیوادا دے کم زینا راوڑا چکم تاسو مطلب د نوکری خبر او کړه چې دلته نوکری کوي او چکم سیاست دانان دي سیاست دلته کوي او دوی پراپرټي بهر اخلي نو دوی مطلب سیاست دلته پراپرټي بهر نو دا مطلب تضاد نه دا شی ټیک نه دی اوس بزنس مین د کاروباری دی اته خود دا نشي ویل چې ته بار انویسټمنټ مکوا دوی پراپرټي لیک شي دی نو څنګه تاسو ته پته ده الحمدلله زنده پیټي پکې هیڅوک نشتا او کم چې دا مخکې دا کسان پدې ګو تاسو ته پتہ پیپل پارٹی والا مسلم لیگ والا او کم چی نور خلق دے نا معلوم خلق تے دا غو بکی بالکل پراپرٹی شتے خو آغا پا میڈیا میں نرازی سیاستدانان ناولی او کم چی نور خلق دے نا معلوم خلق تے آغا پا دی میڈیا میں نرازی پکار رچی دا غو ہم پتہ کی راشی یا واضح سیاسی کسان نہیں مونگو چی اتصاب جوشی اور ٹوری جوشی خو سیاسی کسان نا پکار رچی دا ٹور بکی راشی دا کم چی دی ټول خلک یې پیژني د دې خلکو چې کوم پراپرټي ده په اربعو ډالر باندې زیات دا خلک دي باغي کې دا غي دې احتساب وشي موږ دې څومره چې په دې علاقه کې په پاکستان کې او زموږ په دې ملک کې چې دوی د یو ارب ډالر لپاره معاہدے کئی د بجلی یو یونٹ چکم دے دس دس او بیس بیس تیس تیس روپئے زیادہ ہی او پر اربعو ڈالر دوی په دوبئی کې پراته دي او د یو ارب ڈالر لپاره ایم ایف ته ورلڈ بینک تا پلانی تا پلانی تا زی نو هغه پیسې دی راوړی یوه ملک تر راوړی ډالر د ملک په جنده ترقی وکي دبئی پراپرٹی لیکس کې د پاکستانی سیاستدانانو سره سره د عام خلکو نمونه هم مخې ته راغلي دي چې چا هم خپل پراپرٹی ډیکلیئر کړي نه ده نو آیا تحقیقات وشي بالکل تحقیقات پکار دی ټول پکار دی چې ودی شي او احتساب دی وشي د خلکو او چې دا څومره پراپرٹی ده دا ټول د نیلام کې د پاکستان ته راوړي د پاکستان قرضه په دې باندې ختم شي دبئی کې پاکستانیانو چې کوم انویسټمنټ کړي دي آیا دا انویسټمنټ دوی ته پاکستان کې نو پکار دلته چې کومه بیروزګاری ده یا چې کوم معیشت هر څه مطلب سره بیٹھے مدي خراب دي ملک هم مطلب چې کوم
نوجوان نسل دے اگوی تا روزگار نہ ملاوی کی نو دلتا انویسٹمنٹ پکارو بالکل پاکستان کی انویسٹمنٹ پکارو او دبار ملک بس اعتماد وکي بده ملک باندې چې دوی خپل انویسٹمنٹ بار کوي په دوبۍ کې کوي نو بار خلک بده څنګه راشي لہذا دې خلکو د پکار انویسٹمنٹ دلتا کرے او پاکستان کې کله سیاست دلتا کیږي او کا مطلب تنخواہ یا سرکاری عہدوں بندے حکم خلق تھی نوکری دلتا کئی او انویسٹمنٹ دوی باہر کے ودا ڈر افسوس نہ دے بالکل افسوس خبر ہے سکھ پہ کام بانی دی سکھ پر نور پراپرٹی بانی سکھ پہ کارڈون بانی الت کی دی پراتے دی نو بالکل لدی مگر مزمت کو پکار دلتا دا پراپرٹی دلتا راوڑی دا خرچ کی دا پیسے سمر پراپرٹی دا پاکستان تراوڑی سر دیکھیں یہ تمہارے ملک میں کئی قسم کی لیکس چل رہی ہیں کاروبار کے حوالے سے اگر کسی نے پیسہ کمایا ہے اس کا ریکارڈ ہے تو میرے خیال میں پوری دنیا میں ایک اسلامی قانون میں شرعی لحاظ سے کاروبار میں اگر آپ پیسہ کما سکتے ہیں تو آپ جہاں بھی پراپرٹی رکھیں تو رکھ سکتے ہیں لیکن اگر ہمارے ملک سے کوئی پیسہ چوری ہو کے گیا ہے تو اس کے خلاف ان کو کیس بھگتنے پڑیں گے یہ پراپرٹی لیکس کے زیادہ تر سیاستدانوں اور سراد عام خلق نمونہ مخ ترغلی دی چچا ہم خپل پراپرٹی ڈکلیئر کرے نہ دا نو آیا حقیقت ہوشی یار زخو اللہ تعالیٰ شکر ادا کوم ما تعالیٰ تعالیٰ خپل نکو وقت نہ بپلار وقت نہ چکم جداد را کڑے دزا الحمد کروں نور چانہ خبر نیم چچا چکڑی دی اگا با سزا بھگتا دبئی کے پاکستانیانو تا دے انویسٹمنٹ بزائے بندے پاکستان کے انویسٹمنٹ تھا وہ پکار چکم نوجوان نسل بے روزگار دے یا چکم دلتا معیشت دے سر پکار دا واخو بھٹو صاحب چکلا پرائم منسٹر وا او اسلامی کانفرنس رخشتل دے دا پارا چے موج خپل ملک کے خپل انویسٹمنٹ کو او بار وال ملکانو تم دغا ریکویسٹ کرے وچ تاسو رہسو خپل یو کرنسی جوڑ کو او مونگ مسلمانانو کے ڈیر تا قد دا خودے باندے چا خیال نو کڑے دے دا پر ہر چوک خپل ملک نہ تختی اور بار ازی دے کے خوجی چکم پراپرٹی لیکس والا نوے دا شوی دے نوے کے خوجی کم بیانون را روان دی نوے کے زیاد تر دا سی دی چی اگوی وی چی دا آل ریڈی پا الیکشن کمیشن کے او پا ایف بی آر کے دا ڈکلیئرڈ دی نو زما په خیال دا سه نوې خبره نه ده خو بس سه یو هلچل پیلاول د پاره دا شی چې وینو دا بریک شوی دی تاسو هلچل ورته بدل وایي چې هلچل د پاره دا سیز مخ ته راغلي دي نو چکم پاکستانیانو دوبۍ کې پراپرټي لیز کې نمونه راغلي دي او هغه نه علاوه د عامو پاکستانیانو نو آیا چې چا هم خپل پراپرټي نه دا ډیکلیئر کړي نو تحقیقات ضروری دي سزا جزا ضروری ده ګورې دي چې چا نه دا ډیکلیئر کړي نو دا وی نه هو تاسو پکاره چې او دا کم ده نه راغلی دا کم ده نه راغلی خو چا ډکلیئر کړی دا چا خپل سورس اف انکم خولی چې دا غې په وجه دا اغه ځنه دا ما کړی دا نو بس هغه ټیک خبره ده دوبۍ کې پاکستانیانو ته د انویسټمنټ په ځای باندې پاکستان کې انویسټمنټ نو پکار ګوره جی دا خو د هر چا خپل مرزي ده نن سبا چې کوم زمو په ملک کې حالات دي د موجوده حکومت چې سره وان دي نو خلک لګیا دي ریږي اغه خپل انویسټمنټ شې دي نو دا باروړي او بیا په دې کې ضرور دا چې خلک شته چې دا غوي دلتم پراپرټیز شته دلتم خار سشته او دا شان طریقې باندې به ځان لا باروم کړي پاکستان کې انویسټرز ته ماحول سازگار نه دي او دنه علاوه سیاست په پاکستان کې نوکری په پاکستان کې او انویسټمنټ بهر خبر دا څه ده جی چې ماحول سازگار نه دی او نور ماته ستوې چې دا کم نمونه راغلی دي نو پدې کې به داسې یو هم نه چې دا غو په پاکستان کې پراپرټي نه وي نو په پاکستان کې مې خوچا سره به مال ډیری نو وی به د دې ځای په ځای ځان لپاره مې انویسټمنټ کړ سیاست هم دلته کوي نوکری هم دلته کوي او ریټایر شي بیا مطلب بهر ځي او دا سه مطلب لکه سیاست هم دلتا او پغه نه پس انویسټمنټ بهر نو دا افسوس نه دی د دې ملک د نوجوان سره یا د دې ملک سره جاتې نه دی ګوره جی چې کوم دا سه دی چې دلته پاکستان لوټ کړی دی او بیا ریټایرډ لایف د بار بار انویسټمنټ سے موړي د دې نه مرسوړي دی او ورونه د سزا جزا تپوس شته نشي زونه ډیکلیئر شوی دی هغه بیا حساب کتاب دی خو چې چا خپل چیزونه ډیکلیئر شوی دی او دلته موجود دی دلته هم پراپرټیز شته دلته هم بزنس شته او ځان له بار مثال یو اپارټمنټ اغشت دی نو هغه اپارټمنټ ته ته بزنس نشه ویلې نو ودا دا ویلې چې شهره دا څه ډیر لوی د کاروبار دی او یا سره واندی یا لوی جاداد دی نو یو اپارټمنټ
او د جزیرو د دې موږ له فرق پکار دی. کتونکو دبي پراپرټي لیکس په حوالہ سره د پارلماني ممبرانو تفصیلی خبره تاسو ووري دی. دوی هم چې دا ډیر زیات افسوسناک سیس دی چې کوم سیاسي یا کوم نور خلک دبي پراپرټي لیکس کې د دوی نمونه مخې ته راغلي دي. دا څه پکار نه و دوی ته پراپر پاکستان کې هم انویسټمنټ پکارو او دین علاوه کوم د انویسټرز د پاره پاکستان کې د سازگار ماحول په حوالہ سره دوی هم چې دلته هم سازگار ماحول نشته نو سازگار ماحول د هم ورته جوړ کړی شي او دین علاوه دوی چکچا هم غیر قانونی طریقے باندھے التا کے پراپرٹی آخستی وی نو دا غوی پراپر تحقیقات تو پکار دی او سزا جزا پکار دا دے سرا زمونگ دا دے پروگرام وقت سر ترسی دے بل پروگرام دے پارا زمونگ سرا وسی اللہ پمان.